مینوالو لیدونکو زه شرف الدین شاکر ستاسو د ځانګړې خپرونې ویشتنځای سره ستاسو په چوپړ کې یم هیلهمند یم روغ جوړ او خوشحاله به یاست نن به یو ځل بیا د لسم پړاو شپږیزې کرکټ لیګ سیالیو په لړ کې د دوو لوبو لنډیز ګورو او د هغې غوره لوبغاړو کارکردګي به ګورو ستاسو سره به هغه ښه توپوهنه ښه توپ اچونه هغه لنډیز او پیکیجونه به ګورو او د خپرونې په لړ کې په دوی باندې به خبرې کوو له تخنیکي پلوه چې چا ښه لوبه کړې ده ښه توپ اچونه یې ترسره کړې ده رښتیا هم چې د لسم پړاو شپږیزې کرکټ لیګ په لړ کې نن وروستۍ دوه لوبې وې 19 او 20 لوبه چې لومړۍ لوبه که وګورو هغه د امو نهنګانو وګټله او دویمه لوبه چې وه هغه د بوس ساتونکو وګټله که څه هم پایلوبې ته دوو لوبډلو لاره پیدا کړې ده له وړاندې مساینه کاتلان او امو نهنګان خو به ګورو چې د نن د دواړو لوبو لنډیز به ګورو خو لومړی به ځو د لومړۍ لوبې لنډیز ګورو د امو نهنګان او بند امیر له هغه وروسته راګرځو بیرته له تاسو سره This is what transpired. Siddiqul Atal, Harun Khan came down to open the innings. It was a safe power play, didn't lose any wicket and did see some shots despite some great bowling from Mohammad Gul. Mohammad Gul bowled well and Sharaf came into the attack and got the wicket of Harun Khan then. Then that was 75-run partnership between the skipper Hashmatullah Shahidi and Siddiqul Atal. Some really good shots. That coming down the track against Mohammadullah was one to see and that drive was even better. Indeed, and Siddiq had to continue his merry way because he's been given the license to do so as well. Hasn't he been excellent in using his feet to the spinners, especially towards the second half of his innings? There was 100 for the taking and he knows that in hindsight. It was such a marvellous innings with a subdued celebration of his half century, proving to the world that he sees only the bigger picture. But a shot that he'll definitely not be proud of has brought the end of his innings. Hashmat fell almost immediately. This was Asakil's brilliance on the field. They needed another partnership which was just not coming by as Gul was keeping it away from the hitting arc, picking up wickets. Aftab picked up a wicket too and Samuel Ashinwari, ever so often he'll tell you he's got it in him. Write him off at your own peril. And that's when it was Hadi who assumed responsibility to give that big finish, propelling the score forward. And in the end, this was a catch opportunity which was put down, and as a result, it was 1 run added to the tally. او کله چې عمران میر سره یو ځای شو پن باندې راغلی او نور رحمان خیال کې عمران میر هم ډېر په زړه پورې شاټونه د هغه له بیټ څخه او ډاون د ټرک ډول کنیکشن نو سر کې دغه شاټ راخیستل رحمان شروع له دې ځایه د دغه باونډرۍ څخه او بیا یې هر توپ اچوونکي خلاف په زړه پورې توپوهنه ترسره کړې ده عمران میر په پیل کې ورسره یو ښه پارتنرشپ و فل ټاس دغه ډبل توپونه یې ضرور تر باونډرۍ رسولي تاسو وګورئ هم چې بالر تر پریشر لاندې راوستی دی بیا یې ډېرې منډې اخیستې دي او دا هم د عمران میر ویکټ وه لومړی ویکټ وه چې دوی ترلاسه کړه لومړی او وروستی وکټ وه ځکه له هغه وروسته دغه ډول کلاس شاټونه مخامخ او نیمه سلیزه د نوررحمان سلیبریشن چې زه یم زه یې پوره کوم دلته نو د ټولو چټکو سوکتو پچوونکو الراونډر لوبغاړو ګلبدین نایب اسانه لوبغاړی نه دی د هغه په وړاندې توپوهنه دغه لیګ بریکر اظهارالحق نوید پر وړاندې دلته یو کیچ ډراپ شو د اسف موسازي له لوري خو له چانس نه په استفادې فاین لیګ طرف ته سکویر لیګ طرف ته څلوریزې او شپږیزې 280.4 سټرایک ریټ سره نوره بیا هم قدرمنو تاسو ولیدل چې ډېره په زړه پورې لوبه وسوله د امو نهنګانو له لورې د نوررحمان هغه تاریخي سلیزه په شپږیزه کرکټ لیګ کې واقعا هم چې تر ډېره وخته به یادېږي د غزوان لوبغاړي بهترینه توپوهنه وکړله بیا هم مالي ملاتړ کوونکي نه یې کروز پلس د هغه خلکو انتخاب چې له نورو یو ګام مخکې وي له کروز پلس سره کیفیت تجربه کړئ اورانوس په شنه اسمان زرینه کرشه ملت سټیل د آبادۍ سمبول او اوس هم د صدیق اتل په زړه پورې توپوهنه چمتو ده ځو دا پیکیج ګورو بیرته راګرځو
صدیق اتل که وګورو نن په لوبه کې ډېره په زړه پورې توپوهنه ترسره کړه. صدیق په ټوله کې په دغه شپږیزه کې واقعا هم چې ښه ځلېدلی ده هر اړخ ته، ځکه دا د ده له ملي لوبډلې سره پاتې کېدا تقریبا 1.5-2 کاله مسلسل لوبې کول، په تجارتي لیګونو کې لوبېدل، هم له اقتصادي پلوه او هم له تخنیکي پلوه د ده په توپوهنه کې ډېر مثبت تغیرات راغلي دي. او د ده وګورو که سټریټ او میډ وکټ باندې نن ډېرې منډې ترسره کړلې، شپږیزې، څلوریزې او په 140 سټرایک ریټ باندې. دا هغه څه دي چې هم د منډو هغه اوسط ساتلی ده، هم سټرایک ریټ که وګورو سټرایک ریټ هم ډېر په زړه پورې ده، په چټکي سره منډې ترسره کړي دي، سرعت یې د منډو ډېر زیات و. د عبدالله احمدزي په وړاندې که وګورو دا آن سایډ باندې میډ وکټ باندې 4 منډې ترلاسه کړلې او بیا که بل اړخ ته، ځکه د د پیس څخه د احمدزي له پیسه د ګټه پورته کړه. کله چې ته ډېر سرعت سره بال کوې نو ارومرو یوازې بال ټایم کول دي او هغه به هم ارومرو شاټ وي. دا هم سلاګو ډېر په زړه پورې ده. بابر خان چې نه ځوان لوبغاړی ده، لیګ سپینر بالر ده، د هغه په وړاندې یې شپږیزې ترسره کړله. همدا ډول د عبدالله احمدزي په توپ اچونه کې هم صدیق اتل دا وښوده چې هغه په نوي بال باندې که بال زوړ وي که نوی وي د ده هدف دا وي چې بهترینه توپوهنه وکړي. که دغه د شاټ وګورو د شپږیزې لپاره واقعا هم چې پوره شاټ وایي بشپړه، او ډان د وکټ راځي بالکل د لانګان باونډري څخه د باندې محمد الله لوګری لیفټ آمرو توپ اچوونکی د تیر کال د کوشتپې شلاوریزې لوبې د غوره توپ اچوونکی هم و. نو د صدیق اتل توپوهنه داسې توپوهنه ده چې هغه ځوان لوبغاړي هم ډېر څه ورڅخه زده کولی سي، او دغه د ده که وګورو بهترینه توپوهنه د دې سبب کیږي چې د په فارم کې ده. په راتلونکو کې افغانستان د اسیایي جام ته به ځي، افغانستان به له پاکستان سره شلاوریزې لوبې لري، د هغې لپاره د ده ښه تمرینات هم سو، چمتوالی هم سو، نور هم دی په فارم کې راغی. نو د صدیق اتل توپوهنه په دې هم د ستاینې وړ ده چې هغه په ملي لوبډله کې ده، هغه که په ایمرجینګ کې که په الف لوبډله کې د خپل وړتیا ښودلې ده. نو له ده سره سره هغه څوک به هم نه یادوو، ځکه له لیفټ هینډر یا د چپلاسو راج په دغه لوبه کې د شرف الدین اشرف پیکیج هم چمتو ده. د دوه وکټې به وګورو ډېره په زړه پورې توپ اچونه یې کړې ده، مونهنګانو لیفټ آمرو توپ اچوونکی بالکل که وګورو د کور باندې ډرایو کاوه خو آوټ سایډ ایټ شو، د بیټ د باندنۍ څوکې سره ولګېدو، لوړ و. نو په تھرډ مین کې شارپ تھرډ مین کې او پوینټ کې ډېر یو اسانه کیچ یې ترلاسه کړ، ځکه تر ټولو ښه 4 اوره کې 41 منډې او 2 وکټې یې ترلاسه کړې شرف الدین اشرف. همدا د ده ځانګړنه ده چې د وکټ ټو وکټ توپ اچونه کوي. شرف الدین اشرف تر دا مهاله پورې غوره توپ اچوونکی ده. که وګورو په ټوله کې تقریبا 13 وکټې یې ترلاسه کړي دي، اکانمي یې ډېره ښه ده، لاین او لین ته د ډېر ښه ده، ګوډ لینت باندې بال پیچ کاوه. خو په لیفټ آمرو توپ اچوونکو که وګورو شرف الدین اشرف په فرست کلاس کې هم دغه لوبغاړی ډېر ښه وځلېدو، 14 وکټې یې ترلاسه کړې وې، ټاپ وکټ ټیکر، غوره آلراونډر و دی دغه سیالیو. نو د شرف الدین اشرف په هکله چې څومره هم غږېږو زما پاند کم به وي، ځکه دغه لوبغاړی په هر وخت کې هغه که هر فارمیټ کې په هره بڼه د کرکټ کې دته موقع او چانس ورکول سوی ده، که د توپ اچونې برخه وي که د توپوهنې برخه وي، د خپل وړتیا ښودلې ده او ځلېدلی ده. او اوس هم یو لنډه دمه خو له دمې وروسته بیا هم قدرمنو مینوالو لیدونکو او اوریدونکو تاسې د لمر تلویزیون په پرده باندې د ویشتنځای خپرونه ګورئ او د دغه خپرونې مالي ملاتړ کوونکي به هم نه هېروو، ځکه زموږ سره هر وخت مالي ملاتړ کړی ده او زموږ خپرونو ته یې لا زیاته ښکلا ورکړې ده. له دې سره موږ ویلی سو چې ټي وي ایس رکشا د حرکت لپاره انګیزه او نیتروسی جوس د ویټامینونو څخه سرشار، همدا ډول هیڅ ضرر نه لري. کروز پلس د هغه خلکو انتخاب چې د نورو څخه یو ګام مخکې وي، له کروز پلس سره کیفیت تجربه کوي. د نور رحمان په زړه پورې توپوهنه چمتو ده، د هغه پیکیج ګورو ځکه په دغه سیالیو کې یوازې خالد تڼیوال سلیزه بشپړه کړې وه په زړه پورې توپوهنه، او دویمه سلیزه په دغه پړاو کې نور رحمان. راځئ چې دا وګورو، خوند باندې واخلو او ډېر څه به د زده کړې لپاره هم کې وګورو. نور رحمان د کورني کرکټ هغه ځلانده ستوری ده، که څه هم
دغه لوبغاړی له اقتصادي پلوه هغسې پیاوړی نه ده خو د مټو زور او د ده وړتیا د ده استعداد د ده ځیرکتیا تر هر چا زیاته ده دغه لوبغاړی که وګورو په کورني کرکټ فرست کلاس کې ایمرجینګ لوبغاړی و ډېر بهترینه توپوهنه یې ترسره کړې وه نن د نوررحمان توپوهنه که وګورو ډېر اعلی ډېره په زړه پورې وه د ده شاټونه که وګورو په 43 توپونو 115 منډې 10 شپږیزې 9 څلوریزې 218 سټرایک ریټ باندې دی تللی ده د امو لوبډلې لپاره دغه لومړی لوبغاړی و چې په څلوریزو او شپږیزو یې 4 نوي منډې جوړې کړلې همدا ډول د ده ویګن ویل که وګورو یا د لوبغالي هر اړخ که وګورو د په پول شاټ سټریټ باندې میډ ویکټ کټ شاټ هغه هر څه د که وګورو یو بهترینه توپوونکی هغه که په ټاپ آرډر کې راځي دی که میډل آرډر کې راځي د خپلې لوبډلې لپاره ډېره ښه توپوهنه ترسره کړې ده هر اړخ د لوبغالي که وګورو د څلوریزې شپږیزې سلاګ سویپ کټ میډ ویکټ کې وګورو د سټریټ شاټ وګورو خو د مټو هغه پاور که وګورو مضبوط ډېر ده قوي پیاوړی ده دغه ځوان لوبغاړي د افغانستان په راتلونکي کې یو بهترینه او ښه ځلانده ستوری کېدلی شي د ده دغه وړتیا او د ده دغه سلیزه به د ده د ژوند کې یو مثبت تغییر راولي او د کرکټ په ډګر کې او که وګورو د نوررحمان دغه توپوهنه واقعا د ستایلو و تاسو د لوبغالي هر اړخ وکاته چې هېڅ یو داسې ویګنویل دې ته ویل کېږي چې څلور اړخه دی توپوهنه ترسره کوي یعنې د هر اړخ ته توپوهنه ترسره کړه دا په دې معنی چې دی له تخنیکي او تکتیکي پلوه هم پیاوړی ده نو د دغسې لوبغاړو او نن په لوبه کې غوره لوبغاړی سټایلیش لوبغاړی موست سکسیز ټول جایزې یوازې د نوررحمان په نوم باندې وي نو نوررحمان څخه دغه ځوان لوبغاړی که وګورو دا د کورني کرکټ یو ښه استعداد ده کله چې په کور دننه یا د کورني کرکټ دغه وړ استعدادونه رامخته کېږي دوی ته زمینه مساعده کېږي د افغانستان لپاره کرکټ کوي هرومرو به د افغانستان ملي لوبډله د افغانستان 19 کلنو لوبډله د ایمرجینګ لوبډله بهترینه استازیتوب کولی شي نو بیا هم قدرمنو په نوررحمان به ډېرې خبرې کوو په نورو راتلونکو خپرونو کې د دغه استعدادونو خو اوس د دویمې لوبې لنډیز چمتو د یو وار ځو او بیا بهتره ګرځو winning the toss and deciding to bat first, decided to give opportunity to young players to open the batting. And Akram has been playing superbly well throughout the tournament, just exploring the gap along the ground or over the top. Kept hitting boundaries, got few leading edges as well. Expansive drive through the offside of Farid. And trying to play too many shots was just to perfection from Rashid Khan as he was held. Some silken drives through the offside. Picking the length early, smacking it through the onside. Partnership was developing, then Karim Jannat joining the party. Played the cut shots and shots through the onside, pick up strokes. It was severe against Zubaid Akbari in the power play overs. Playing his signature stroke as well as was trying to play too many strokes, fairest. But the run making continued. And Karim Jannat reached his half century and then perished straight away. Then Rashid Khan coming along and turning the tide in his team's favor. Runs were coming thick and fast. Zahir was conceding runs and was pulverized by Najibullah. And a fantastic catch from Farid, bringing the end of Najibullah's innings. Some innovative strokes tried, but not successfully this time around from Ibrahim. Ramashah taking the catch. Lofted stroke down the ground. Shots all around the ground. And Rashid Khan coming on and taking 4 wickets for 19 runs in 4 overs. Simply sensational spell once again to bring their team back into the fore from where they could pull things back for the team Spingy Tigers with ball in hand. And that's how the final. This is what transpired. Unstoppable Hazratullah, a half century of the highest order. He's been saving form for the final stages of the league. Last game, a good half century. This one, terrific indeed. Did lose a couple of partners. He continued in his own merry way. Some of the shots were unorthodox, yes, but effective, very. He needed innings of that kind to fuel the belief of getting over 200, as you always break that big
Karim Jannat was the pick of the bowler. He kept chipping in with the wickets and never allowed for the Spingar Tigers to dominate. Though Hazratul Azazai got a quick fire of 50, that still was not enough to chase down the target. Right away after completing 50, Azim took his wicket. I think Azim with his 2 wicket seemed really promising as well. Karim Jannat continued to take wicket. بهترینه لوبه تاسو وکتله د بوس ساتونکو سپینغر پړانګانو ته بیا هم په اتو منډو باندې ماتې ورکړه که څه هم د راشد خان بهترینه توپوهنه د دې سبب نه شوله چې دوی لوبه وګټي دویمه توپوهنه یې ترسره کړله خو په دغه لوبه کې به چې چا غوره توپوهنه ترسره کړې ده په هغې باندې به خبرې کوو خو اورانوس په شنه اسمان زرینه کرش زو د دغه لوبې بهترینه توپوهنه ګورو کریم جنت ډېره په زړه پورې توپوهنه ترسره کړې ده کریم د دغه سیالیو واقعا هم چې یو ښه لوبغاړی هغه په ون ډاون پوزیشن باندې ډېرې راځي د ون ډاون پوزیشن چې د هغه داسې معلومیږي چې دی په دغه ون ډاون کې ډېر ډاډه وي او ډېره ښه توپوهنه ترسره کوي د کریم تقریبا په 40 بالونو باندې 50 منډې او همدا ډول 2 شپږیزې 7 څلوریزې 208 سټرایک ریټ باندې د دغه 50 بشپړه کړې ده په ځانګړې توګه د هغه نوی شاټ که وګورو هغه ته به ستاینه به ډېره ورته وکړو دغه شاټونه که عموما پل شاټ ورته ویلی شو پل شاټ کې هم ویل کېږي کله کله سکوپ هم همدغسې ډېر یو جالبه شاټ ترسره کوي چې د کرکټ په نړۍ کې دغسې چکي شاټونه چې دي هغه ډېر کم لیدل کېږي لکه بي ډي ویلیر چې وه ترسره کول همدا ډول راشد خان د ده شپږیزې که وګورو یا څلوریزې په سټریټ باندې لوبېدلی ده میډ وکټ باندې لوبېدلی ده خو په کوم ځای باندې چې بال ورته سوی ده همغه طرف باندې توپوهنه هم ترسره سوې ده د کریم جنت توپوهنه او بلاخته که د کریم جنت نه یوازې چې دی په توپوهنه کې ښه په توپ اچونه کې هم خپل استعداد ښیي دغه میډیم پیسر د توپوهنې او د توپ اچونې یو ښه ځانګړتیا لري یو لنډې دمې ته ځو له دمې وروسته بیرته هم اغلاس درته وایي په ویشتنځای خپرونه کې بیا هم له دمې وروسته مالي ملاتړ کوونکي نه هېرو ملت سټیل د آبادۍ سمبول ټي وي ایس رکشا د حرکت لپاره انګیزه نیټروسي جوس د ویټامینونو څخه سرشار او همدا ډول هیڅ ضرر نه لري زو د کرکټ د نړۍ د خان راشد خان توپ اچونه ګورو په وروستۍ لوبه کې ډېره بهترینه توپ اچونه ترسره کړه راځئ چې دا پیکیج وګورو خبرې باندې کوو راشد که خبره باندې وکړو واقعا هم چې هغه نه یوازې د افغانستان ستوری بلکې د نړۍ په کرکټ باندې راج کوي هغه که ښه لاوریزو یوه یادونه باید وکړو چې په دغه ورځ باندې په 2024 کال کې 600 ویکټې په T20 کې راشد خان پوره کړلې دا د ده په دا نننۍ ورځ په دغه 13 د جولای باندې نن که وګورو 3 ویکټې بولډ آوټ دي 3 سره دغه ګورو ګوګلي 3 ویکټې په ګوګلي باندې ځکه کویک ده چټکه ده د ګوګلي ډېر په اساني سره یې نسې مطالعه کوئ دا هم لیګ سپین و یوازې لیفټ هینډر بیټر چې و چپلاسی توپوهونکی که وګورو هغه په لیګ سپین باندې آوټ کړو نور 3 توپوهونکي که وګورو هغه ته ګوګلي توپ اچونه سوې ده او ګوګلي چې د هغه بولډ آوټ یې کړي دي د راشد همدغه هغه کومه خطرناکه توپونه چې ورته ویلی سو د ده هغه ځانګړنه چې ورته ویلی سو د ده ګوګلي ده نو په ګوګلي باندې د 3 ویکټې ترلاسه کړې بولډ آوټ او د طارق ستانکزي که وګورو هغه هم لیګ سپین و ډېره بهترینه توپ اچونه د راشد خان د توپ اچونې په هکله باندې ډېرې خبرې که کوو هغه ټول د ده ځوان لوبغاړي باید ډېر څه ورڅه زده کړي ګوډ لینت تاسو د راشد خان توپ اچونه وکتله په زړه پورې توپ اچونه و د راشد خان او اوس هم د هغه ځوان لوبغاړي مرکه ګورو یا د ده سره چې کومې خبرې مو کړې دي ځکه د منډې زیاتې ورکړې خو 2 ویکټې ترلاسه کړې د ده ډیبیو وه لومړۍ لوبه یې وه په دغه شپږیزه کرکټ لیګ کې ده ته ډاډ ورکول کېدو راځئ د ده لنډې خبرې ګورو او بیا بېرته راګرځو السلام علیکم ګرانو قدرمنو مینوالو لیدونکو د لسم پړاو شپږیزه کرکټ لیګ د سپینغر پړانګان او بوس ساتونکو ترمنځ د دغه پړاو وروستۍ لوبه شلمه لوبه په کابل کرکټ لوبغالي کې ده یوازې یو پای لوبه پاته ده خو نن د سپینغر پړانګانو له لوري په زړه پورې
هغه څوک راغوښتی مو دا او خبرې ورسره کوو چې ځوان لوبغاړی د ډیبیو یې وه لومړۍ لوبه یې وه بهترینه بالینګ یې وکړو که څه هم 2 ویکټې یې ترلاسه کړلې لطف الله لومړی ښه راغلاست درته وایو مبارکي درته وایو ډېره په زړه پورې توپ اچونه مو وکړله دا راته ووایه لومړی ویکټ مو د نجیب الله ترلاسه کړه لومړۍ لوبه مو وه څه احساس مو کوو بسم الله الرحمن الرحیم واقعیت زه نن ډي بي میچ مې و دې ورځ ته په تمه وم نو شکر الحمدلله اوله ویکټ مې چې د نجیب ترلاسه کړه ډېر خوشحاله وم چې دې خاطر ډي بي میچ مې و او په داسې نیشنل ټیم لوبغاړو سره ډېر خوشحاله وم یعنی په ژوند کې دا ستاسو لپاره د نړۍ هغه ستوری لکه راشد خان ارمان راشد تاسو ته 2 ځلې درغی مشوره یې درکړله څومره ډاډ یې درکړو څومره په خپله توپ اچونه باندې باوري سوی تاسې وقت چې ما بونریم خوړله نو زه یې تشویق کولم تا ښه بال کړی ده د هغې سره ما نور انرژي یعنی نور به لکه خپل هغه همت مې لاسه نه ورکوو نور به مې خپل هغه کم ټارګېټ کم چې راشد ویلو چې ویکټ ټو ویکټ بالینګ وکړه بس همغه خپل سمپل بالینګ مې کوه په لومړي مشوره کې چې درکړه شپږیزه یې در باندې وواله خو دویم ځل بیا مشورې ته درغی بیا یې څه درته وویل هغه ویل تا ښه بال کړی ده نو چې بونري راځي د هغه بیټسمین ښه شاټ والی ده نو ته هم دغه ځای راونیسې یعنې دا همدلته بالینګ ښه ده وایي مې خوځوه د ژوند له ارمانونو دي دغه یو ستر ارمان و چې د راشد خان سره په یو لوبډله کې ولوبېږې بالکل دا خو د یار یو ځوان لکه دلته ډېر خلک راځي چې دا ارمان کوي چې دې سره د تصویر وباسم همداسې چې زه خپله نو شکر الحمدلله نن ایونټ کې ورسره یو ځای لوبېږم ډېره په زړه پورې توپ اچونه مو کړې ده لومړۍ لوبه مو بیا هم آفرین دغسې بریاوې ستاسې غواړو او تل وځلېږي مننه کور دی ښایست بالکل د لطف الله توپ اچونه مو ولیدله هغه ډېر په زړه پورې توپ اچونه هم وکړه او خبرې هم تاسې واورېدلې لیفت امرو توپ اچونکی شرف الدین اشرف ننګیال خروټی ضیاء الرحمن اکبر که د افغانستان د ملي لوبډلې روخان بارکزي خبره کوو همدا ډول د نصرت قریشي خبره کوو موږ په رو توپ اچونکي د حمزه هوتک خبره کوو دا هم هغه ستوری دی چې په راتلونکي کې د افغانستان ښه استازیتوب کولی سي خو د راشد خان ډاډ ورکول دته مورال ورکول دا ډېر د ستاینې ځای و ځکه دغه یو سینیره لوبغاړی دا د تجربو څښتن یو ځوان لوبغاړي ته که شپږیزه هم ترسره کېده خو د بیرته راتلی ډاډ یې ورکاو چې تاسو همت وکئ تاسو کولی سي تاسو د افغانستان آینده جوړېدلی سي او اوس هم ځو د سپینغر پړانګانو پرانیتګر توپونکی حضرت الله زازي پیکج حضرت زازي هم که وګورو هغه په 19 توپونو 50 منډې کړي دي چټکې منډې وکړې د سټرایک ریټ 263 میډ وکټ د سټرانګ زون د که وګورو قوي نکته ده په دغه چینل کې یا په دغه رینج کې که چیرې توپ اچونکی توپ اچونه کوي نو هېڅ امکان نه لري چې دی د شپږیزې یا څلوریزه نه کې ترسره کریم جنت که وګورو دا یو ډېر په زړه پورې شاټ و د حضرت زاجي له لوري د سټریټ او میډ وکټ باندې هم توپونه ترسره کړه 15 شپږیزې او 3 څلوریزې دا هغه څه و چې د حضرت زاجي د توپوهنې برخه وه که څه هم حضرت زاجي ډېر ناوخته په تېره لوبه کې هم 50 ترسره کړه دا هم خو دوی د پایلوبې له پړاوه څخه وتلي دي دوی نشي کولی چې نور پاته سي ځکه چې بهترین توپوهونکی دا خو د خپلې لوبډلې لپاره هغسې پاڼې په لومړي سر کې په 15 لوبو یا 4 لوبو کې ترسره نه کړې چې د سپین غر پړانګانو ته یو هیله یو امید ورکړی وی تر څو د څلرم ځل لپاره د پایلوبې تلاره پیدا کړې وه او د اتلولۍ د جام لپاره یې هڅې کړې وې تر څو د اتلولۍ جام وګټي خو په همدا ډول عبدالله او عظیم زدران هم 2 ویکټې ترلاسه کړلې بهترینه توپ اچونه هغه ځوانانو هم ترسره کړه کریم جنت هم ویکټې ترلاسه کړې ولې د ویشتنځای خپرونې وخت هم په همدې ځای باندې پای ته رسیږي چې بیا تر بلې خپرونې پورې ستاسې په چوپړ کې حاضرېږم شرف الدین شاکر ستاسو له حضور څخه اجازت غواړم د خدای په امان